بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن به د کارډیوواسکولر ډیس آرډر کې بل یو ډیس آرډر دی، نوم یې دی آرټیریوسکلروسس. ګوره تیر چې موږ کوم ډیس آرډر کړی هغه آرتریوسکلروسس او دا آرټیریوسکلروسس دی. اصل کې آرټیریوسکلروسس زموږ یو کنډیشن دی او آرتریوسکلروسس د یو ټایپ دی. بیا موږ کوم تیر ویل دی نو آرټیریوسکلروسس څه شی دی دې تاسو ګورئ په دې کې وګورئ تاسو ګورئ اټ از ا هارنینګ سټیپنینګ. هارنینګ سخت، سټیپنینګ هم سخت وایي. اور لاس اف الاستیسټي. ګورئ د دې نه مخکې تاسو دا واورئ زموږ چې کوم آرټریز د دې باره کې ما تاسو ته په سټرکچر پارټ کې دا خبره کړل چې دا رګونو کې ډېر زیات ښکلې الاستیسټي لچک کې پکې چې بلډ پکې په پریشر راشي دا ورته کولاو شي. ټیک شو، کولاویږي او ته بیا راسي خپل ځای کې راځي. نو په دې کنډیشن کې په دې آرټیریوسکلروسس کې د دې رګ نه بلکې د دې آرټري نه هغه الاستیسټي ختم شي، بلډ پکې راځي او کولاویږي ورته. نو ځکه چې دا رګ سخت شوی دی، دا کلک شوی دی. دا ولې کلک شوی دی؟ elasticity of artery due to deposition of calcium. د کیلشیم د وجې نه دا خبره پکې اصل ټکی دی، دا deposition of calcium and its wall د دې آرټري په دې وال کې. دې اوس لږ وګورئ، لکه سپوز دا زموږ سره یو آرټري دی دا، او د دې آرټري ما تاسو سټرکچر ویل چې دې درې فردي، لکه یوه پرده دا شوه، بل دغه ده او بلې دا پرده شوه. دې کې د منځ دا پرده نه ده، زه به دا پرده رسې شوږم دا ټیک ده. دا پرده نو دا پرده کې زموږ سره جمع کېږي څوک کیلشیم. د عمر سره ښه ایجینګ، دا آرټریوسکلروسس زموږ سره د ایج سره ریلیټډ یو بیماري ده. موږ دا وایو که نه چې مطلب څومره عمر تېرېږي نو زموږ سره رګونو کې لچک ختمېږي، الاستیسټي پکې ختمېږي، د هغې نه هغه ربړ شان لچک چې پکې هغه ختم شي. د څه د وجې نه چې دا کیلشیم راځي او د بدې منځ په دیوال کې لکه فرض کړه هغه دیوال به زه دا شو کوم دا دغه دیوال دی، ما دا غونډ دیوال دلته کې لږ زوم کړو. نو په دې کې زموږ چې څوک جمع کېږي، په دې کې زموږ جمع کېږي کیلشیم. او کیلشیم خو تاسو پته ده چې یو کلک غوندې کیسې دي که نه، زموږ دا هډوکي وغیره چې دې جوړ دي. نو دې کیلشیم نه وایي چې دا رګ ستاسو شو سخت. کلیر ده؟ نو په دې کې چې بیا کومه ګوره زه تاسو دا لیکم، دا زموږ نارمل رګ دی ټیک ده، او دې کې زموږ آرټریوسکلروسس لا نه دی شوی. نو په دې کې رګ چې کله ځي نو په دې چې کله پریشر پرې باسي نو دې پریشر د وجې نه ورته دا رګ داسې بار ته لږ وځي، وغځېږي ورته. او دا زموږ سره آرټریوسکلروسس والا رګ دی چې په دې کې بلډ روان دی، په دې کې دا پریشر دې باندې کله پرې باسي نو دا ورته نه ځي بار ته. نو دې د وجې نه بیا څه کنډیشن پیدا کېږي، سیویر ایچ ټي این پیدا کېږي. نو دا خو زموږ سره میکینزم شو د دغه د دې آرټریوسکلروسس. دا څنګه کېږي؟ زموږ سره آرټري دی، آرټریز کې بیا درې فردي دي، بارانۍ نه، دندانۍ نه، بلکې منځنۍ فرده، هغه ته موږ وایو ټونیکا میډیا. دې ټونیکا میډیا کې هغه دا پرده ده، په دې کې کیلشیم ډیپازټ کېږي د عمر سره سره. نو دې کیلشیم د جمع کېدو د وجې نه دا رګ شي سخت، چې سخت شي نو بیا کله په دې کې بلډ روان وي، د بلډ په پریشر روان وي نو دا رګ ورته بار ته لار نه ورکړي چې لږ وغځېږي، ټیک شو، هغې نه لچک ختم شي. نو په دې کې بیا ریزلټ پیدا کېږي ایچ ټي این، هایر بلډ پریشر. د دې موږ کازز وویل چې دغه ایجینګ د دې غټ کاز دی. ایج سره سره عمر چې کله تېرېږي نو دغه کیلشیم به راځي او د دې په دیوال د آرټري په دې درې فردي په دې درې فردو کې په دې منځ پرده کې به کیلشیم جمع کېږي. دا د دې وجه ده. د دې موږ اوس سیمټمز وایو چې فرض که چېرته آرټریوسکلروسس وشو نو هغه ته به بیا تکالیف څه وي، څه تکلیفونه به وي، موږ هغه خبره کوو. نو ګوره دا موږ هغه تېر لیکچر کې دا خبره وکړله چې چېرته آرټریوسکلروسس څه شی دی هغې ته لږ وګورئ. هغه ما تاسو ته ویل که فرض تاسو په هغه ویډیو کې کتل نو بیا ورته وګورئ. دا زموږ سره رګ دی او په دې رګ کې د دننه سایډ نه چې زموږ سره کله پیټي میټیریل جمع شي، دا پیټي میټیریل جمع شو. دې پیټي میټیریل د جمع کېدو ته موږ دې ته آرټریوسکلروسس وایي، ATH آرټریو. او دا رګ زموږ سخت شو، دا سخت رګ دی، لکه دې کې زموږ سره پیټي میټیریل نشته خو دا بار ته داسې نه ځي، ټیک ده، داسې بار ته غځېږي. نو دې ته موږ آرټریوسکلروسس وایو. نو د دې او د دې علامات تقریبا یو شان دي. ګوره دلته کې به دې کې هم بلډ اخوا کم زیات نو دې علاقې ته به وینه کمه راتله که نه. نو دلته چې کوم علامات پیدا کېږي دا ما تاسو ته ویل دي. او دلته کې دا وینه را روان ده، مطلب په نارمل رګ کې ورته رګ وغځېږي نو پوره وینه راشي، اوس رګ نه غځېږي نو کمه وینه به دلته راځي. چې کمه وینه راغله نو دلته کې بیا تاسو ته بلډ کم میلاوېږي، هغه مسلې به دلته کېږي. نو اوس غټه خبر دا ده چې د لوکیشن په لحاظ سره چې که فرض کړه دا په کوم ځای کې وو
نو هلته کې به فین وي فین. د پین نه علاوه بیا موږ سره ویکنس به وي، ویکنس کمزورتیا به راځي، او د ویکنس نه علاوه بیا زموږ سره دی ډیزینس. ډیزینس سر به داسې کس باندې ګرځي چې چاته آرټریوسکلوروسس شوي، رګونو دیوالونه سخت شوي. پین، ویکنس او ډیزینس نه علاوه بیا که فرض که دا رګونه په دماغو کې سخت شوي نو بیا به سټروک کیدی شي، سټروک. او که فرض که په زړه کې وي نو چیسټ پین، په سینه درد، او که ډېر سیویر نو ګوره بیا ورسه هارټ اټیک هم کیدی شي، هارټ اټیک. دا خو زموږ سره د آرټریوسکلوروسس علامات شو. اوس موږ د دې آرټریوسکلوروسس سایټس وایو. سایټس مقصد دا دی چې دا زموږ جسم کې ټول آرټریز دي، هر ځای زموږ آرټری شته، نو دا په کومه علاقه کې زیاتر کېږي؟ نو هغه د ما لیکلي دي، لکه دا زموږ سره خاص کر په برین کې کېږي، لکه دا زموږ سره برین دی او په دې برین کې دا آرټری دی، ټیک ده. نو دا آرټری دلته کې سخت دی شي، په کوم ځای کې؟ په برین کې. نو دلته کې بیا پوره یې نه راځي. او بل زموږ سره په زړه کې هم دا کېدی شي، په زړه کې هم دا رګ هارټ کېدی شي، کډنی کې کېدی شي، ابډامینل اورټا. ابډامینل اورټا څه شی دی؟ لکه دا زړه دی، دې زړه چې کوم اورټا راوتې داسې ده په خېټه کې دا اورټا کومه راغله، نو دا ابډامینل اورټا هم ستاسو سخت کېدی شي، هارټ کېدی شي. او لیګ زموږ چې کته کوم پنډې دي، پنډې کې آرټریز دي، هغه آرټریز زموږ سره سخت کېدی شي بیکاز اف دس کیلشیم. اوس د دې سایډس نه علاوه موږ دا خبره کوو چې ریسپیکټر داسې څه کسان یا داسې څه شیونه شته چې هغه موږ له آرټریوسکلوروسس په لګولو کې مطلب مدد ورکړي. لکه دا اوس هم لاس وکړي وایي راځه چې آرټریوسکلوروسس وشي، نو په هغې کې په ټاپ باندې سموکینګ دی. سموکینګ باره کې موږ بار بار خبره کړې ده، بیا به هم پکې خیر وکړو. سموکینګ انتهایي فضول کار دی، د ژوند سره لوبې کول، خپل ژوند تباه کول دي. د سموکینګ د وجې نه ستاسو آرټریوسکلوروسس په اسانه کېدی شي. اوبیسټي چې کس ډېر زیات پیړ وي نو اوبیسټي هم د آرټریوسکلوروسس یو وجه ده. ایچ ټي ان چې د دې نه مخکې که د چا بلډ پریشر سیوای د های بلډ پریشر بیماري، نو هغه هم دغه بیماري کولی شي. های کولسټرول چې د چا په جسم کې د غوړ مړ زیات وي، هغه ته هم دا بیماري کېدی شي. سټریس چې څوک هر ټایم کې پریشان ده، خفه او سوچونو کې اوسېږي، نو هغه ته هم آرټریوسکلوروسس کېدی شي. ډایبټیس د شوګر بیماري، چې چاته شوګر وي هغه ته هم دا مسله. او دې نه علاوه فیملیز چې خدا خبره مو کوو چې مور پلار کې چاته بیماري ده، په خاندان کې چاته بیماري ده، نو ویې وي چې په را روان جنریشن کې دا بیماري چاته ولګي. نو دا زموږ سره د دې خبرې شوې د ریسپیکټر. اوس په د دې موږ د پریوینشن خبره کوو. پریوینشن مقصد دا دی چې دا موږ ته سخت نشي، ټیک ده. چې سخت نشي نو هغې دپاره به څه کول غواړي؟ سیګرټ به دا کس پرېږدي، ټیک ده، دا پریوینشن دی. خپل جسم مه پرېږدو ته نه پرېږدي. بل پریوینشن یې دا دی خپل بلډ پریشر به برقرار ساتي، کولسټرول به نارمل ساتي، سټریس به خپل کموي، شوګر به خپل برقرار ساتي. پیم لیست خو د هورې طرفه د هغه نه دې کې څه نه کېږي. او دې نه علاوه ریګولر اکسرسایز دا کوي، اکسرسایز، ټیک ده. او خپل چې کوم د خوراک قصه ده، خوراک هغه کولسټرول او دغه قصې یا اوبیسټي د خوراک د وجې نه جوړېږي، نو خوراک به د خپل بیلنس خوراک خوري او اکسرسایز یې هم ریګولر کوي. نو دته به بیا د آرټریوسکلوروسس مسله په اسانه نه کېږي. که فرض که چاته وده بیماري نو دې لپاره بیا خپل میډیسن دی او څه سرجري ده. او بل به ستا بلډ چې کوم دی، بلډ دا به کلاټ ته نه پرېږدي، ځکه چې آلریډي زموږ سره رګ چې کوم دی هغه تنګ دی، خو چې که ستاسو بلډ هم کلاټ کېده او ټینګېده نو په دې رګ کې به هغه بیا له سره نه ځي. نو دغه میډیسن، سرجري او بلډ به کلاټ کېدو ته نه پرېږدي. ښه بهرحال دا زموږ سره دې ټریټمنټ شو. نو بیا ورته یو نظر وګورئ. آرټریوسکلوروسس زموږ سره داسې کنډیشن دی چې په دې کې به زموږ سره لکه دا آرټري د دې آرټري چې کوم دیوال دی دا دیوال به شي سخت، دې نه به لچک یا الاستیسټي ختم شي. د عمر سره دې کې به وګورئ ایج انوالو وي، د عمر سره. ګوره آرټریوسکلوروسس هم د عمر سره کېده. چېرته دغه زخمي شو، فرده زخمي شو، نو بیا به قلاره اکدم څه جیر راغی دا ډېرې جوړ کړو، بس دغه هم لکه په قلاره کېږي، دا هم د عمر سره کېږي. نو په دې کې چې بیا د آرټري درې پردې د منځ په کومه پرده ټولنې کې میډیا کې ورو کیلشیم ډیپازیټ کېږي. او کیلشیم زموږ سره دا رګ د کیلشیم ته وایي دا رګ سخت وي. ګوره الاستیسټي اصل په چا کې وه؟ د منځ په دې پرده کې که نه، او په هغه کې کیلشیم ډیپازیټ شو، کیلشیم د ډیپازیټ کېدو وایي دا رګ اوس نه غځېږي او نه راغونډېږي صحیح. داسې کنډیشن ته مونږ آرټریوسکلوروسس وایو. بیا یې کاز خو دغه شو، سیمټمز، سایډس په کومه علاقه کې ریسپیکټر، بیا دې پریوینشن.
ټیک ده پریوینشن د بیا د ټریټمنټ دی امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ بیا به خیر ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ